دغه تصویر د دې ماشوم دغه ټول هاوس به هم چې کوم دی یو غواړو دا که زمونږ په دې ریاست کې میډیا ازاده وي او د سټیټ ځان ته فورث پیلر وایي نو دا بېګناه ماشوم چې کومه دی دا په غزا کې نه دی شهید شوی دا په فلسطین کې نه دی شهید شوی دا ماشوم چې کوم دی دا په باجوړ کې د ملیټري فورسز او هلته چې کوم میلیټنټس دي د هغو په لړۍ کې چې کوم دی دا ماشوم شهید تللی شوی دی بېګناه د مور په غېږ کې په دې باندې جناب سپیکر صاحب هلته احتجاج وشولو 4 غنټې چې کوم دی ولسونو روډ بند کړی او په دې خاطر باندې چې زمونږ ماشومان بېګناه دلته ولې شهیدان کیږي دا د باجوړ تحصیلي ښار علاقه اسمڅۍ چې دی په باجوړ کې د 28 جولای نه د تیر کال د اپریشنو آغاز وکړو سیکیورټي فورسز او دې دعوې چې موږ به په 6 میاشتو کې چې کومه دی دا باجوړ کلیر کړو جناب سپیکر صاحب پورا دا د کال پورا کېدو والا دی چې باجوړ تر اوسه پورې کلیر نه شولو هغه خلک چې په لکونو خلک آی ډي پیز کلی شو په باجوړ کې د هغو انټرنل ډسپلیسمنټ وکړلی شولو ګرمي په ځان تېره کړله یخني په ځان تېره کړله په دې خاطر باندې چې موږ ته تحفظ میلاو شي او زموږ د علاقه په دې کې امن راشي خو تر اوسه پورې چې کومه دی هغه ولسونو ته امن ورنه کړلی شولو جناب سپیکر دغلته یو بله واقعه هم راغلې ده څنګه چې ورته ډاکټر صاحب اشاره وکړله چې په دغه ورځ باندې کله د ملیټري فورسز طرف نه ایکشن شوی دی نو دیو د خلکو د کور د چادر او چاردیوارۍ د تقدس خیال هم نه دی ساتلی او هلته چې کوم دی په پردو کورونو ورننوتي دي د خلکو سامانونه لوټ شوي دي چې د هغې ډیټیل دلته په هاوس کې پیش کړلی شلو نو زموږ به د صوبایي حکومت نه دغه مطالبه وي چې پراپر دی په دې ماشوم باندې یو جوډیشل کمیشن جوړ کړلی شي چې شفاف انکوایري وکړلی شي چې دا ګلالی ماشوم چې لا یې خو د دنیا سپرلي نه ولیدلي دا په بېدردۍ سره چې کوم دی په دغه خاوره کې ولې شهید تللی شلو چې په دې کې کم خلک هم ککړ دی چې هغه ته سزا ورکړلی شي او دې ملک 25 کروړ عوامو ته واضحه کړلی شي چې کله موږ دا خبره کوو چې په موږ باندې دلته بدامني مسله تللی شوې ده نو د نورو صوبو نه چې کوم قیادت دی پالیټیشن دی هغې دا خبره کوي چې نه دا تاسې غلطه وایي موږ ورته وایو چې د تېر 40 کال نه موږ دلته په دې خاوره کې سوځو پاکستان ریاست لګی دی د امریکې او د ایران ترمنځ چې کومه دی مذاکرات کوي ښه خبره ده چې دنیا د جنګ نه منې کړی شي دنیا د تباهي نه بچ تللی شي خو د دې خپل کور تپوس هم دی لږ وکړي چې په دې خپل کور کې د 20 کال نه چې کوم دی بدامني روانه ده موږ په هغه بدامنۍ کې د قبایلي اضلاع عوام سوځو د هغې تپوس دی ولې نه کوي د هغې دپاره دوی سره کومه سټرانګ پالیسي ولې نشته دی په هغه کې چې کوم دی دوی ولې اوسه پورې کامیابي ترلاسه نه کړله چې دوی ولس ته تحفظ ورکړلی شي جناب سپیکر دا قسمه واقعات په تسلسل سره روان دي د تیر 28 جولای نه واخله د نن د اپریل د میاشتې پورې ستاسې توجه غواړو چیرمین صاحب تقریبا زموږ د ریکارډ مطابق 38 سیویلین چې پاکې ماشومان زنانه سپینګري دا شهیدان تللی شوي دي او د دې نه علاوه 33 ماشومان زنانه سپینګري دا زخمیان شوي دي دا په دې تیر 8 میاشتې ریکارډ دی نو موږ ته د ریاست پاکستان دا واضحه کړي چې دا خو د سیویلین تعداد دی چې د کومو خلکو خلاف تاسې اپریشن کوئ د کم ملیټنټس خلاف تاسو اپریشن کوئ هغه تاسو د اوسه پورې چې کوم دی څومره وجلي دي هغه تاسو ولې دغه نه ختم نه کړله چې دلته د روزانه په بنیاد باندې دا قسمه واقعات وشي او تاسې ورله ډېره یو نامه یې ښودله ډېره ایزي وایي دا کولیټر ډیمیج وشولو دا څنګه کولیټر ډیمیج دی چې مسلسل پکې زموږ بېګناه خلک وژل کېږي نو لهذا دا ډېره حساسه موضوع ده حالات دغه دي چې یو طرف ته مې آی ډي پیز کې یو طرف ته راباندې ظلم کې بل طرف ته د هغه آی ډي پیز اوس هم چې کوم دی د جنرال شاه د باندې هغه خلکو ته چې کوم دی هغه د صوبایي حکومت نه یا د وفاقي حکومت ته چې کوم ریلیف دی هغه ریلیف پیکج ورته نه دی میلاو شوی تقریبا 800 خاندانونه د هغه ریلیف پیکج نه بار ساتلی شوي دي 65 چې کومه سیویلین په تیر 2-3 کاله کې شهیدان شوي دي هغه 65 کسانو ته چې کوم دی اوسه پورې هغه پیکج نه دی ورکړی شوی کوم چې سرکاري پیکج دی یو طرف ته زموږ وینه تویږي امن نه راځي په دا خاوره باندې
بل طرف ته چې موږ کله غږ پورته کوو په بدامنۍ باندې خبره کوو په ملیټنسي باندې خبره کوو نو بیا د سټیټ دغه ادارې په حرکت کې راشي وی پلانې ممبر پی سی ایل کې ورته وی په پلاني ممبر باندې چې کوم دی اف آی آر کټ کوي په پلاني ممبر باندې چې کومه دی الکترونیک میډیا بنده کوي دلته چې دا کومې 2 درجن کیمرې لګېدلې دي دا 2 درجنې کیمرې دا جرأت نشي کولی چې زموږ دا خبرې په نیشنل میډیا باندې وچلوي دلته خو چې کوم دی دا هاوس هم یرغمال دی عدالت هم یرغمال دی ټولې ادارې یرغمال دي حقیقت خو همدغه دی خو دلته څوک ویلی نشي نو سپیکر صاحب دا ډېره حساسه موضوع ده موږ غواړو دا چې د دې واقعیا د شفاف انکوایري وکړلی شي چې په دې کې څوک هم ککړ دي چې هغه ته سزا ورکړلی شي ډېره مهرباني ډېره زیاته مننه